دي مسلو مبارك الله سبحانه وتعالى په دې دین کې موږ له ډېر رخصتونه راکړي دي او دا دین یې موږ ته آسان کړی. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الله عز وجل قال سانتيا وعلا ما جعل عليكم في الدين من حرج. الله ما بالدين كي بتاو سختي سختي ندا جوڑا كيري نزي بزي الله من رخصتون را كده سانتيا پيدا كده ندرش هم مسافر دا پارم دير رخصتون اشتي. ها بي جدا جدا عباداتو کی رخصتونه دی لکه ده تحارت زن لرخصتونه دی نور زن او ده منزه زن لرخصتونه دی نو منگ با مسئله کم بیانو ده کم رخصت چاکه ده منزه سر تعلق ساتی تکی چی وی باب و صلاة سفر باب پا بیان ده آگه منزه که چاکه پا سفر کی نو رخصت ده سفر پا باب ده منزه کی منگ با دغه خبره کو لکه مسافر د پاره ګور کم رخصتونه دي. قصر کول منز سلور رکات منز دو رکات کول د منځ چې کم سنت دي د پریخو ده. دغشان قرات لند کول په لندو سورتونو په لږ قرات باندې منز کول دغشان په سورلۍ باندې نفلی منز کول او دغشان که جمع د نه پاتې شي څه خبره نه ده. درشان در رخصت راگلی چی مسافر بانی در جمعی موز لازیم نده مصبخین موز دیو که در کافی ده. درشان اجر و تا پوره میلاوی اکی لکه موز در قصر رو که او اجر سده اجر پوره ده گور اجر که کمی نرازی. درشان آسانتیا داره جی دعاگای نی پکی قبلی نو دیر خوندور باب ده او دیر اهمی مسئلی دلتا. أولاني حديثي رأولي الفصل الأول عن أنس رضي الله عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر بالمدينة أربعة ما سبقين منذ پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة سورة كاتوكو سلور وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين او پا سفر باندی ہوئے تو جکر ذی الحلیفہ تو ورسی دو ذی الحلیفہ دا کم زیرے میقات دا مدینے والا چی دا تقریبا دری میلہ کی دے مسیح نبوی نے دری میلہ کی دے او دیتا ابیار علی میلہ کی مشہور دے پتا کے باندی وی دیزی دا جکر ورسی دو نو دا مزیگر موزی دورا کاتا ہوں متفق علیہ دا حدیث بسی بخاری سے مسلم کی دے دیر زیادی مسئلی دی دلتا دلتا مسئلی سے دی دیری دی یہ صوبت بیان کو وخم لگ پاتے دے دی حدیث سے ثابت شو چی مسافر منز قصر کولیش مسافر منز کولیش قصر کولیش دا رخصت دے نو دا قصر چی دے دا سنت موکد دے او موز پورا کول مکروح دی قصر سنت موکد دی او موز پورا کول مکروح دی بعض علماء داویلی دی وی پس پر کی با موز لازم قصر کے واجب دی چی چا پورا موز کو گنانگار دی دلائلو پرانا کر دوی خبر دیر مضبوط دی او جدا چلتا دی پیغمبر نی ثابت چاکا چرتا موز پورا کردی نو بیا اولی و تا منگ سنت وائیو دے قصر تا اس لئے ما تم ولی شی چی بیا او دا تم واجب ہوئے وجہ دادا چی دا باس صحابہ کرامو نسابیت تی جاگوی موز پورا کردے دے ایو حدیث کی دیسی مرازی وی عائشہ رضی اللہ عنہ پا یو سفر باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروا او موزی پوراو کو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی خبر شو سیو تو نوی لیتا حدیث تقریری ہوئی کدیا قسم حدیثون نوے یو دا او یو دا صحابہ کرامو بعضو صحابہ کرامو ثابت تی چاگوی منز پورا کردے دے نو منگ با داوے لیوے چی پا سفر کی منز کول سدی واجب تی اور دی حدیثون نمجبور شی
نو په سفر کې موږ قصر کول مضبوط سنت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه قطعا نه دی ثابت چې هغه دې په خپل موږ پوره کړی او هغه د تقوادارو څه دی امام دی هغه د پرهیزګارو امام دی موږ پوره کول مکروه دی غوره کار نه دی په سفر کې به موږ پوره نه کړي بلا قصر په کومو منځونو کې راځي ماسپخین مازیګر ماسخوتن ماښام سحر مانځ کې قصر نشتی ځکه چې دوه رکعت دي ماښام ویتر دی د ورځې نو دې کې هم نشتی زه یو پیره روان وم حج کې د عرفات نه مزدلفې ته پیاده روان وم نو بیا خو به مونځ کې په لاره کې یا مزدلفې ته که ورسېدې نو کوم مونځ به کې ماښام او ماسخوتن دا به یو ځای کې قصر او جمع قصر او جمع بس زه دې مزدلفې دې حدودو ته نږدې وم دغه ځای کې جمع ولاړه وه ټیم هم شی بس زه ودرېدم یو پنجابی مخکې شی وو هغه امامتي کوله سړی دوه رکعته مونځ وکړو سلام یې وګرځو بیا خلک ودرېدو خلک مه تاسو خو د ماسخوتن مونځ ونه کړو ما دا سوچ چې دوی ماښام کړی دی نو اوس دا د ماسخوتن مونځ دوی وکړو دوه رکعته وایي نه دا موږ د ماښام وکړو اوس موږ د ماسخوتن کوو ما د ماښام مونځ دوه رکعته وکړو ولې وایي کیوں اس میں قصر کا نہیں کہا گیا نو میں قصر کا کہا گیا ہے وہ ماقام کی قصر کم سے کی دے بتا سی مات بد بد کے تو آج تک کسان مشر دے بسور تعصب دیر بد شیر تعصب دیر بد شیر بتا سی مات بد بد کے تو لیکن نئے ہاوی اور نئے ناوی نئے زمان خبری تے صحیح ہوئے نئے غلط ہے نگتا کہ مولی سیم چرتا دی قافلی سر راغلے ہو یا دغه اکثر مولیان هم نه دا ورقې ډکې کی خپل نوم پکې ولیکي د پیسو دپاره مولا هم نه ګیرې پرېښودي او بس پاڼې مڼې اکثر پکې واسطه چلیږي نو به دې پکې حج هم وکړي او دغه هم وکړي نو هغه بیا هغه عوام غریبانو ټول هغه ته کوي چې یو صاحب جواب ورکړه کړه نو سخ وته حیران شی وم بس دا پکې اوس نوي مسله راووته ماښام منځ کې قصر کم ځیکي دی نو ماښام کې قصر نشته قصر به کوم منځ کې راځي ماسپخین مازیګر ماسخوتن بس سحر او ماښام کې قصر نشته دې حدیث نه ګوره بله مسله ثابته شوه چې قصر به کله کې یو سړی په سفر ووتو کله به قصر کې چې کله د خپل کلي نه ووتې لکه بعض علماو دا ویلي وایي تا چې د سفر اراده وکړه بس ته قصر کولی شي لکه خپل کور کې هم کوه لکه اوس یو سړی وایي چې زه مازدیګر مانځه نه باید وځم په سفر باندې نو هغه وایي وایي د مازدیګر مونځ ته په کور کې دوه رکعته کولی شي ولې لکه چې سفر اراده دي خو دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت شي دا طریقه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره د مدینې نه ووتو مدینې نه ووتو دا خو اوس کې یو سړی وایي چې میقات خو نږدې دی هلته په ګاډي کې ګرځي بله دا چې آبادی کم جی تو رسے دا آگا وقت کی خو مسیح نبوی خواہ کی اسو کورو نو پا آگا وقت کی دا مدینی نا مسیح نبوی نا ذو الحلیفت اتلا دا خق کافی مسافہ دا دری میلہ مسافہ دا او بیا پا اوخ باندے او پا اس باندے نو دین بلا مسئلہ دا ثابت شوا چی دا سفر پر رخصتونو با علا عمل کے چی دا کلی نوزی کم جی کی چی تا کلی خار چی سدی چی تر دیزی نسی اوزی دیری مسئلی پاتی شو دا با انشاءاللہ روان درست پریدو او دا یو سو مسئلی ثابتی شوی چی تا اس تا معلومی اہم پا کداو چی قصر پا سپر کسر سنت موکده دی پری خودی ندی پکار او منز پورا کول دا مکروح دی لکه حدیث گور پسی مسلم کی حدیث تی خوازیها فرض الله على لسان نبيكم في الحضر أربعا وفي السفر ركعتين ورا پیغمبر صلی الله علیه و آله وی نه دی روایت کی دی
چې الله سبحانه وتعالى لازم کړی دی على لسان نبيكم ستاسو د پیغمبر په جبه باندې په حضر کې چې خپل ځي کې نو څلور رکعته مونځ کوه او چې په سفر کې نو بیا دوه رکعته کوه. یو روایت کې راځي امام نسائی راوړی ان الله امرنا ان نصلي ركعتين في السفر. الله موږ ته امر کړی دی چې په سفر کې به څو رکعته مونځ کوئ؟ دوه رکعت. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت چې هغه چې ته مونځ په سفر کې پوره کړې هغه به همیشه قصر کوو. انشاءالله دا نورې مسلې به پرېږدو روان درس ته. او هغه ډېرې اهمې مسلې دي چې زه څومره سفر وکړمه نو بیا مونځ لنډولی شم او یا دوه مونځونه یوځای کولی شم څو کیلومتره. دا مسله به بیان کړو انشاءالله روان درس کې. بیا څو ورځې چې زه هلته اوسېږم نو د سفر په رخصتونو عمل کولی شم. او نورې ډېرې مسلې أبا إن شاء الله بيانو بروان درسونك الذي من فوق بقرآن وحديث من دي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بند تور تور شوكي بند تور